بسم الله الرحمن الرحیم. موږ به نن په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.3 د لاست کوېسچن کو 6 نمبر دې کې موږ را کړی چې اف یو پلس وی ایکول ټو 7 دی یو وی ایکول ټو 12 دی نو یو ماینس وی معلومون لټیک شو. کله کوېسچن لیکو نو بیا سولوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 6 موږ سره یو پلس وی ایکول ټو 7 برابر دی and UV equal to 12 برابر دی. معلومول دی U minus V دا معلومول دی. ٹھیک شو. مون سره فارموله دا چې U plus V whole square or minus U minus V whole square equal to 4UV دا فارمولا پریویس لیکچر کو کوېسچن کې مونږ کړی. ٹھیک شو. بس دې کې به اوس مونږ ویلیو سمپل پوټ کو. U پلس V مونږ سره سره 7. ٹھیک شو. دا به مونږ سره شي 7 U پلس V په ځای ما 7 ولیکو نو 7 سکویر شو ماینس U minus V whole square دا خو معلومو شو 4 او یو وی مونږ سره چې دی دا یو وی دا 12 دی نو 4 ملټیپلای 12 بشي 7 7 زار په 49 شي ماینس یو ماینس وی هول سکویر 12 4 زار بر دی راشي 48 شو. ٹھیک شو. ها مونږ په کار صرف یو ماینس وی دی دا به اخوا واړو. ٹھیک شو. دا مونږ سره شي 49 equal to 48 plus u minus v square. اوس په دا 48 دی خوا راوړو. ټیک شو. چې 48 دی خوا راوړو نو موږ سره به دا 49 minus 48 شي او دی خوا به u minus v whole square شي. ټیک شو. دا دی خوا پلس نه خوا به چې وړي ماینس شي دی نه به 1 راشي او equal to u minus v whole square. اوس په both side ته square root واخلو. ټیک شو. نو دا به کټ شي دلته به د 1 چې square root والی نو هغه 1 راځي او دا به شي u minus v. u minus v موږ سره سره راغی 1 ویلیو راغی. دغه فارمولا او دا کوېسچن دلته سوال شو. ټیک شو.